ورشه وګمو څو غیدا ستم کېږي بسم الله الرحمن الرحیم دوباره تاسو ته مخاطب یو مرتضی بابا کرک سټیډیم ګړی عثمان خیل نه نیخ پنیغه دا دویم هم غټه مقابله ده د کوټ کرکټ کلب او افغان ټایګر خبرو پابندی رسم شه چپ شه افغان ٹائیگر ٹاس گٹلے دے او دا بیٹنگ پہ سلے اکڑلا مڑا تریج بیز امپائر بور کڑے دیداور خپل زور روایت کے هغه په چپلو کې راغی او د خپل ټیم ته ډیر غټه تمه ده چکا وا خو لگا وړه واخه आवाज ورک هر کدی وایو خالد خان ته بریانی رانه نه قسم په خدای بریانی نه چار ورځې ده نه دی ګری بری پینځل له سورو کې موبائل پورا میں کله سره پکې کېو کروستې دې درکې پیرا نو ما دې کې سونه دې ساتو ور میشته سنتا دېستې و بنشي کېږي مړه کېږي کوټ یا سره یې باندې بوشي سنتا دېستې و بنشي دې کېږي به کروستې بیا زور نه یې دې چې راکم بیا ورګې دې ټینا سیم ورخه جو ما محمد یارا راشه سکور دل تراشه د مخواله یاره مو د سیر بلک بو وزګر شي چا بال والا بال دیمه دیمه سکور له شي پیره د بسو کو زو تراشه سکور ورشه پرمانم پیره دنه ور زم مړه خاري ورشه خاري خاري ورشین پیره لدا زومی کا مکرم خان تبرا تا وای اولا می سوب بای دمرا می زوم کو چه تصویرم ده تسپای سنتاری چارج پاتی ری او بلی بانی با می چوش انشالله بولتاز بالے کڑے رہے ہو بالکل فیلڈر وتا گوری سٹارٹ اپ دا سکس بالکل شروع دلاور وا غستا دا چکین پچا پلو کے چکین پچا پلو بالکل دلاور دا سخکاری چپٹی کے کار لڑا گلے رہے ہو ڈیرا مضبوط چکے والا شبیر تا دے بالے کڑے رہے ہو سٹورے رہے بالکل فیلڈر تم لان دے راغلے دے بہترین دے ڈیرا زبردست ٹرائی پزڑا پوری ٹرائی ہوا یار درد دریم ٹرائی ہو جی پدری میں پیر دینا کم بالکل اس کی چنا غس دی تعداد مستحق تھے چے پدی غنو کی اور دنگل او جی بھی کم ڈائی ہو یار ڈائی بار دا سو کی دا فیلڈر دا دا کوٹ فیلڈر ڈیر کولے کوشش کڑے او دلا اور پکیج پسے بڑا شاپ سٹم تے اپوش ور کو بالکل دا حفیظ پشان شاٹی ہوا یار پکار خدا سورج سرپ ورکو پانچ کلو آیوڈین ملا نمک والا ورکو ٹینگ والے بوتل بھی پکار دے زبردست کوشش بلاک بال امپائر اشارے تب گورو وائٹ بال دنیا کا نمبر ون ہینڈل شولڈر
خوشکی کی پریشانی تو والا ودا سے کنے کندو سے بوچھا تا کرے خوشی راشا کننو گجے تو نہیں سمجھا دا منا منا جی وی سجاد بخیر آ رہے تروڑ جے تخے اور شا بالکل دوڑا سے ٹراغل یار لگ رہا سلا تو راگیر کڑی جی بالوار کا بابو جی وی دینہ مکھ دی لگ پتہ سے ٹرائی پکی چھنا گستی پتہ میں چھ حبیبو ما دش پگی دین خپل سٹارٹ واغستو یار تور بیٹھتے تے نور کے ایک دلیو آ یو بلا بہترین اش پگی جا اور سٹارٹ یار افغان کرکٹ ٹیم چکم دے مدیارہ دا جیو خیل زلمی نے کلا میچ گٹھلے دین حوصلے ڈیرہ زیادہ چوتہ شے ڈیرہ زیادہ چوتہ شے دا حوصلے بالکل ڈیر پورے تیما دا آغاز ہو ہاں بالکل فکارم دا چیر خٹی میں والے دین مخ کے بالکل یار ہم دس کے مول فکار دے دین جن نور زوم شبی اخ بنخ کر یا نا اس ٹھیک تے جی بس بس نہ زوم کی ہاں وائٹ باد اشارہ راغلا دا چاچا رسیڑا دا بیا چې ته په موبایل کې ګوري وران ښکاري بیا خو خور کیږي چې بیر پرشر کې دی یار اسټیټ والے والے دی یقیني چوکا وکلا سي نه ور چولې کندتار ولا لاسو وو وو چوکې را مڼې کړه شبیر پیاده راغلی مدي یار کوټ نه کولې یار سستر استر بالین کې د سر سر نو چنگا مہربانی جی مہربانی استاد تھوڑے را مننا عمر خان دادا دا عمر خان دادا او چې دا ریګولر کتون کې دی زمونږ دے راضی روزانہ میچونه لا بالکل کمیټیټر د پاره 2 روپے اعلان مو کو جزاک الله جزاک الله دې خاد آباد لري شریف امام را واړو بدر نو سر صحیح دا ویڈیو جہاد احمد صاحب مننا دوی مور شروع شو او چوت کړي دې مقرره چې دې په نه خورته ودانګي او وی دانګل اوکے چې هغه ستو کې چا ډیر بهترین او زبردست کې چا ډیر خپل کې چې واغستو جہاد احمد سلام وای مدیار تا وعلیکم السلام جہاد بھائی خی بالکل فیلڈر زان او بو تا وارتو په تلمیره کې غپه واله سره د بوتان او جرابو خو ډیر خپل کې چې واغستو پس لپورې او ټول تماشګر غل پاسې دی دی جی وی ولی تلمیرو کې وای خو کې دی خو تر دانګل او بیا کیج قبول کول ندی په ورګه سخیا یره شوقي فیلډر دی او ډیر زبردست کرکٹ مهم لا تخکاری زکه چې د دوه بیرې د نمخ کې مودانګل پکېج پسې موبایل لک چوت کا د خدای قدرت ته به وګنې د په دیلا څخه اوس پنه لګې د ډېر بهترین کې چې واغستو یار د تاریخ بالکل خپل بس کپڑے ولا پکار دی او جوړ چې ولا راشي زکه چې د ادم ملمره تنور ته خواسته چې و جوړ راوړي در پاره وې سره مدرا لګ نشته ډېر ښه کلاړي چې کم دی نو دی وټکو سو خبر بهترین وکټ واغستا ولا می سوب بھائی تاسو را توای اواړه چاچا پرونو ای واړو توای دی خار حاضر پرون سو خبره کوي نو بیت کړي شی وی کنه پس رندر باندې بالکل جہاد بھائی دا خبر امام کولا گرمی شوی وره دا کوټ نه راغلی دی او خلته ودانګل دلاور کټ ورکو اپستم تا غلط فیلڈنگ مننا غلامی سب بھائی ساڑھے مننا مہربانی عمر خان دارا مونگ سر ناستے کمیٹی بوٹ کے عمر خان دارا میچون نہ خوندونه واغسته دلتا ډیر سوره وګورو ټورنمنت څنګه روان دی عبد الله خان مرحوم په نوم باندې ټورنمنت جوړ شوی دی دا ټورنمنت روان دی او وګارم پکې شروع شوی دی کسانو کسانو سو پکې ملیان کر سي او سو پکې چکم دی شروع کر سي او سو پکې کولې کر سي پوه شي بالکل نو مزدوری پکې ملکان او کله ډیر خپ دغه شو پوه شي ټورنمنت ډیر ښه طریقې سره روان دی او ان شاء الله کوشش وکړو چې مخکې چونه داسې په ښه طریقې سره پروم د طریقې سره وشي ا دې بادر سنوم ضرور فرمان زمونږ سره دی تنویر دی او مدثر محمد یارم راضی مولا زبخ پلم دوی لا ټیم وباسم راځم
نو کوشش کوجه دا ټورنمنٹ په خطر طریقې سره وشي دا چې ګړ عثمان خیل کې ادنه مخکې ماګه ټورنمنٹ دومره نه لیدلې ډېر بالکل پر هم خوب خپل دغه خلک دا ډېر بهترین دی عادل اور یو بل چکواله د ادنه مخکې تاسو ولید افیل وکو هنا ګورو په پیسې لیدا پر کړې دي عادل اور ډېر بهترین بیټسمن افغان ټایګر کې او نن تړي رضياته تمو د خپل ټیم زکه ډېر سټ معلومه دو جهاد گرمی خلګه کما شوی دا ابل ورځ باران ماران لک شوی دی نو هواګان چلیږي موسم خوشو تماشګرم مرا خان دا لړ زیات دی ډیر راویر سره تقریبا 19000 لګبک دی 19000 بالکل سټونه ټول ډک دی ځکه غر کېم خلک ناشته به هم موږ سره دیو لا گذشته دلته واو واو نن موږ سره جو ویلن ټیکټ پسو دی دلته خو 1500 دی نږدېونه پورې غړ جگندی په 1300 دی بیچ په غاړه باندې سو پیپر تی دی خپل نه نری نری حوام را چوتیږي واړه مشران او نوجوانان ټول راغلي دي کرکټ تماشې لا او د دوانه ډېر خپل یو غټي مقابلې دي دا شاید نوم دی کنه شاید دا د 13 میچ مین اف دی میچ کلاړي وو ځکه چې دوه ورې کړیو نه هرنځ دی ور کړیو درې وکټ ان تر سره اگست وي او د یاسر یو یقیني چکه کې چکړې و دا روسته یو بال پات جواز بول اسن الله سی ور ور نکړ ور د ایکسترا بکی مو شو کې چ پکې مرا غینو پټ بال بالکل شاید تاویږي هر بال تا او ګرمي لګه کوي په کار د چلک بال جج کې مدیارا بالکل بال ته قتل په کار دی ځکه چې 13 میچ کې د خپل ټیم د پاره ډېر خو گیم کړو جی بی او عمر خان لالا دواړو ته ډېر ډېر سلامونه الله خوشاله لره واجد بچا سلام راولې گو عمر خان دا ناشته د مشره بره بالې کړو فیلډر لسی د لاسو لاړو جی بی بس زبون کې دا ډېر خولې پروګرام په دې دي چې څنګه بار چې کوم راهدا ینګ راهدا ضرور ته دې پوه نه غوښته شارې نه ډېر په شوق ګوري او وګورې ډېر په نظر نه شمار دي کې نو ته په دې پوه کوم چې بار کسان دي زموږ مسافرونه دي بالکل بالکل ناغي وی چې کنه بالکل ډېر مزدار لګا کار لګا دي خوشې کوم چې په انګلند کې دي دوبه کې دي سعودي عرب کې دي ملیشیا کې دي بالکل کس نه بالر ته پوښتنه کوي به چې نمونه وته اره بالر سره نه رورا لکه وسې مخان دا وړا روح الله بالکل واجد بادشاہ دا کوټ ډېر خولي فیلډینګ دی سنا الله خټک سلام کوي سنا الله ستړي رمننه مهرباني یو جهان مننه پرمانم ناشته محمد یار دی او عمر خان دادا رونیستا سنوم دی یوسف یوسف او شاید وانه بکری سپانه ولړلی جی ویتا سلام سنا الله خټک بالې چوت کړي لري خو ټایمینګ پوره نه وړلې دورانزا جہاد خان دتا سعودی عرب نا سلام کہی وی مونږ مسافر او ټول او صاحب وعلیکم سلام الله دې روح لري او الله دې کوم دینو پټکو مونږ له باندې خپل بچول او امين امين راغلی زنګ بہت تا وای سنا الله پرمان وقفه نه کوي غستړلې چې ته دی اړې لته او شراغلې دینو اسره خپل اختی په هډل شولډر باندې انزلی دی او راغلې میچ لا ډېر پرمیشونه کیږي بار بالی کړه او اشاره ته وګورو عدنان خان وعلیکم سلام تاسو مننه تاسو ټول ملګرو ډیره شکریا کم چې میچ ګوري عادل اور د وکټ نه پس لګ پرشر واغست افغان ټیم بالکل بالکل ما به مخ کې یاد کړو زما خبر یوسف واوریدل او ډیره خپل شپږی زیواله ډیر ښه میچ او محمد یار چې سنسنی خیز وی او ټارګټ لګ معمولی دی وی نو ډیر زیات خون کوي بالکل ځکه چې نه 13 میچ مخ کې وشو دا ور 13 ولا غم ډیر خولې میچو بال راتاو کو بالکل فیلډر نشته لري بالکل هیروشا سیټ ته بال والے دی د فیلډر درک ته لری لری پوری نه لګي او لاړو په پارکینګ کې بال چوکا او دا ششا ده بالکل دو پارکنگ مونگا دغه کړه دې عمر خان دا یو هم بابا کې گاڑی وځري کې غټه واړه گاڑی ټول دې پاره ځي ځکه چې ال تک سوق نه یو دلته گاڑی ښکاری خسانو تا نو ټول ځنګ میلمانه دي دا سه نه خوشګوار سره نشي لو بالې کړه دې او بالکل فیلډر ولاړو خو
ګورو به دا راشد اشاره ته دوه رنځه څنګه ما خو راوستې مخامخ مو درولې دې مړه باقي دې خو خلک په کشتو کې راوړي ها بالکل تین اوور په اختتام باندې 52 رنز دي او دوه وکټې تیری دي دا افغان ټایګر نه بالکل 15 نمبر او 17 روان دي غالبا 17 تیر میچ کې 17 او 17 خره وان دي دا تیر اوور کې یو شاټ سره اے مرګری غدي بالر سنم دي امیر سیف ظاهر ظاهر بالنګ لراغی ظاهر دې مو ورنه ما چې مون شي کنه دا کرا مون شي مون کوم بل بیا بالې چوت کړي دې فیلډر ته موقع شته کې چولان دي خورلې خو فیلډینګ باندې دې ډېر مشهور دي دورانځه بله مو دنګ دا زبردست فیلډینګ دا کوټه طرفه راز نواب دتا دا سلام را لیږي عمر خان ته دا سپیشل سلام وعليكم السلام تبال لا والا چوټا دانگی با ولی چې گرمی اگوی اگست یا پیاده را غلی دی ای چنج کی تماشگیر دا وقت دیر خوش آره دی زکا چه داسه پنی مومنٹ وینی نو اگوی پزان بنده قابو نرا ولی زکا چه آجی هاد بلکل افغان والا سرا بال انگم خده بال جوڑا وی آسرا تیم کم دی مون سرا چپل والا وردو گو بال یو سٹیٹ تے لے یو دخل تے لگا دیرا واغت بال اگے پسے باشوٹ تے کنا اجی ہلا کلی ٹیم دے یارا نوجوانان کھلاڑیاں دی پکے او بیٹنگ بالنگ دوانا زبردستی دا افغان ٹیم افغان ٹیم چے باور کھلاڑی مدیار دماتے نو تما نہ وچھیو مکھ راشی بال دے تیز رالے او پولی نکو غټ شاٹ کوشش کړو دوه رنځه پوره شو بازار په خپل غرتو خطو یار بس دا خو د بی جوش ته کنه جیمی د سپای برابر ده مدیار ټورنمنت سونه مخ کی زینو خوند سی واکیږي بالکل ډیر خوند او خو یار دې ټورنمنت ډیر مزه ته واغستره نن تماشګر ډیر زیات راغلی دي یار رو یو خبره ته کوم غره په کری کې چې کم دې په دې ټیم کې چې کم دې نو غره ټماټر روړو لورم څوک نه پاتې په کری کې دا خبر صحیح ده ټول دلته راځي دلته شاټ یار ډیر بهترین شاټ ده شاید د طرفه بلوم بهش پګی دا ولاغه د اننګز بالکل شاید په تیر میچ کې 37 رنز کړي وو درې وکټې مغستې وي په دوه ورځو کې او کې چې ډیر زبردست او هغه کې چې باندې غي میچ هم ګټلې دي بالکل قسم آئس کریم وقت میلا گنو شربت پکوڑو والا بازار ډیر گرم دی چولم پکې راغلی دی عمر خان در څنګه خبر وکړه د ډیرو خلکو روزګار پکې روان دی په سټیټ بال ورکړې سپیډ دی وستا ډیر خپل شپګیزا شاید را گرم شو یار شاید لا پکار د پکري سودري یو د خپل ټیم د پاره یو غټ اننګ زو کی ولې چې افغان ټیم ډیر مهنت کوي بالکل بالکل یار رن خوڑیر دی یارا 6 او 12 او 4 16 او 22 او 23 24 25 26 پدی ور کیو شو 26 رن زرا پدی ور کی 26 او 52 شو 58 78 4 ور کی 78 ډیر خپل او 7 اوریج روان دی د افغان کرکټ ټیم 4 ور کی ها 4 ور کی 78 سکور دی بھائی تقریبا 20 او 17 الله بالکل ډیر خپل گیم روان دی
افغان ټیم والا د تیر میچ ته غټلو نه پس راغوی اعتماد بحال شوی دی خان راجک دادا بخیر علی بالکل نو ما په چټه اومه بل ورځ خا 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 خالد دلیو پنځه ګلاس شربت لګیا غاړه بالش وات کړی دی خو کیدی شي کیچوالی بالر بیلنس گڑ وٹ دے آپ ٹک ٹاک والا بالر دیکھو کیچ ڈراپ کو یار پکار وچے بکیچ نظر ارتا ولے وی اوڑے آسان کے چو چو چھوے دمرا نو سنگ بال روان چھو غلط روان چھو بالکل سٹائل خراب ہے دوم دیارا نن سبا کھلاڑیاں ہم داسی کئی ازہ کچلا وقتی کم فیلڈر کھڑتا ہو دانگل داسی لی ونی کھلاڑیاں پکار دی اگی گٹا یقینی وی بالکل پچ بالے کڑے پسٹیٹ بال والے لے فیلڈر ولاڑ لے او ٹو کیچ یار یا دے بہترین کیچ آغا پیولا سرامن کو شبیر واغستو کیچ بہترین انٹرنیشنل کیچ ہو یو وترامن کو بل واغستو یار دے بہترین کیچ یار گورین پیرانم فیصلے لانے دا کڑے شاید اوٹ چھو ڈیر خطرناک بیٹس لے رو پچھار کیا 78 سکور ہوں چھبیس بیا اکڑ شاید ڈیر کھلے نہیں سکے لاؤ کو یقینی چکے کے چھولا تپوس کئی تپوس کئی ڈیر رماتے روان دے پکار در افغان کرکٹ ٹیم چھ سمنا کھلاڑیان دی مدیارا او ستا غی بر روان دے گزار کول پکار دی بالکل ازکا چھ تیارہ بم بھی بیا رستو بلاک بانے کڑے دے ٹول سے ٹراغلی دی مکمل مکمل سیٹ تھی افغان کرکٹ ٹیم ڈیر زبردست بیٹنگ شروع دے دا وقت سپا جیوی دا کوٹ چکل میں چی خاص کر دیلی ٹیم نو ڈیر خک کیچو نا فضل ناصر بالکل ٹی وی والا کیچ دوانا ٹی وی والا کیچو نو دینا مخ کے کیچ کا تاسو کتو مونگ سر تیرہ کیمری دا وقت گراؤنڈ کیا تاسو تا مونگ نشو خولے دوانا کیچو نا خکولی کیچو نو شریف امام را غلی دا وقت داد ور کول پکارو چھے دا سنگا کیچ پا بونڈرے مانے واغستو مدیارا کرکٹ ڈیر تیز شوے دے بلکل انٹرنیشنل کیچ سنگا شاٹو نہیں ہو سنگا پیلڈنگ ہم آغا سے پریل کم مونگئی نو دلتا جیوی زمو چھے کم برا گر لے دا کنا آگے کم گاڑی ولڑ لی ڈبی ولڑ لی دی ودگا ولڑ لی دی آگا دی مہا مخ کاری بلکل دا میں نب دی سیریز دا پارا دیا چکا ہم ٹی والا بلکل شاہ طرف تے بال والے نے فیلڈر والا لے د بوگرے لوجے نا لاڑا چوکا کوٹ والا کھلاڑی نن بوٹان جرابو خیال نہ ساتھی وردان گی زکا ایدہ پتر میرا دا سگنے منے کنڈا تار نش تے او کھوٹ لڑے پاس انتیا سر دان گی بلا خبر دا جی وی چچام میچ بیلو ختمی گی با اکیری ڈبر مخامخ ولاڑ دا مہران والا شریف امام سر اولین غالی بند کلاری دا پارا میں نے بیٹھا پارا اے جتے اگست تیرے بار بال دے مقشتا پیلڈر تا چرا منی کی دیر خطرو ٹھیک ٹھاک والا بالکل سنو میرے یار منصور بلال دے جے بلال دی کرے تیرے بالر سنو دے رو را منصور ادھا منصور نم دے پدر قاسم بھائی استا خبرہ ٹھیک تا بلکل شاٹو نم ٹی بی والا شاٹو نم لگے دل او رن سکوش پینزو گروپ اختتام بانے لسا تیا رن زدید افغان کرکٹ ٹیم نوے سکور دے بار بالے کڑے دے راشد پہ سلر آنگ لے آرہ غالباً بچتے بال نمبے پنچ کے نمبے پنچ کے نمبے دیو اٹھ اٹھ مرگیم دے اٹھ مرگیم ست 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 انو پا دے دو ورزون کے پکاری چی دوی تیس نبر رنگ دو کی او اے جی واغ استو بور شو چاچا یو بال راگا شبیر دے گنا شبیر ویشت واغ استو شبیر ولنی ور دے سخو ور کڑے و چوبیس رنگ دے ور کڑیو دی ور کے واپسی اکلا یوسف زبردست بیٹنگ کو افغان ٹیم والا ٹول کھلاڑیاں چکم دی ڈیر زان کڑی محنت والا کھلاڑیاں دی یار یاسر تو وچ جوس پکار دی یار دو گلاس یاسرا اے یاسرا تیس رن دیو کھجے ورشا جی فرمان ابسن تپوس سنن دی اگر تپوس کمیٹی والے گوجلا تشابت راکا
عمر خان دا لري او دریو عبدالله ولي جيبي ستا کمنټري د پاره زما مشرور هم میجګوري اشفاق احمد لګي وستا بالکل اشفاق دا میچونه کتلی او ما لري په خپل کمنټ جهاد او دا ډیره شکریا دا کوم الله دې په صحت روغ لري خاده و باد اوسه کډوانه رونه او مرخان دادا وختي وي چې زمون ټول مسافر چې کم دي اگر تم ډيري دواګانې وکړلې او په خو الفاظو کې یاد کړلې مسافر زمون سعودي او زمون مسافر رونه کم دي یا په سعودي عرب کې دي الله دې روح لري الله دې خپل بچونه چې کم دي نو په ډکو منګول باندې کور ته راولي امين او الله دې روح لري دواګانې بالکل دواګانې په خوشاله خبره ده په چې زمون درونه مشغولي او میشونه ګوري نو بس دا خبره ده اشفاق احمد ډېره مهرباني الله دې خوشاله لره بس جی وی تلیټونو غم کا عبد الله خټک ستا خبره ټیک تا ټیم نه وخت لري ما خو مخ کې یاسر ته ویډیو چې دا ورچی ور یاست ور ولې ست ور گیم په سلې کړی دا غالبا او تیار ده ځکه چې ګران به کوټ کرکټ ټیم تا شبیر دا خو ور کو یار بار بار کړی و لیک ټین په وایډ باندې بالکل کله پیسې وکړم یار بالکل ډیر بار بار عمر خان لالا سلام شبیر خان اللہ زمون گاوندو مونګو چې کوم دینو دکانداری کول او ټیم هم خطر کړی بالکل عمر خان دره تاسو کوه عمر خان دا ډیر ښه انسان دی و دې به تشربت وایډ با شبیر خو دول زباله احمد یار سره خیال شبیر ډیر زور لګي ولني ور فډیر خراب ور کړو دا ور بالکل واپسی وخت نه ډیر خو ور روان کړی او پکارم د خوښه یو بل پاتری تقریبا شابه متاثره دا دوه سنبال کا راځه دې خوشاله پریکشا کې را درغځه پورې اوس پیاده بوزه یا پولټاس والو اوس پیاده ته پورته نکړه ډېر خپلډینګ دوران دی یو رنځه بچو د خپل ټیم د پاره او شبیر عمر خان لا راضی کله پورې غاړه ناسي بیچ د پاسه التزان ته سوپک دلې دا بالکل یخ ګرم ولا رسی او د میچ مزاخ لی نن زمو خو لا راغې چیان مې بس زما زغ خپل د پختو په کمپیوټرونو کې چې کم دینو د جیوی په شان کمپیوټر چې کم دینو دا بک ډېر کم پیدا کیږي تاسو ډېر مهرباني عمر خان لا تاسو ډېر شکریا ده کو بس مونږ خدای ملګری خوشاله وو د دوی د پاره راځو دلته تاسو د اپډیټ درکو په چی ور کې چیان مېرن دي د افغان کې ټیم یو ور غالبا پاتې دی ځکه چې سس سس ور دي چیان مې سکور دي چی ور شو دي ولر نوم سدي عادل 1670 ما شاء الله چې په کومیټر رانو کې چې څنګه روی شاستری او رمیز راجا یادی کې نو داسې کوم دي زمګه جیوی تاسو ډېر مننه تاسو د خوب نظر ستاینه کو عمر خان دادا بس ځان مشغوله مو په خپل امراضو د میچ نه مزه اخلو او ملګری مو خبرو ان پیران زمو سره راشد دی دا وخه او لیکس تم تاسو سره ولاړ دی عبد الولی خان مرحوم الله دی وبخي ډیر ښه لوبغاړی او تر لری لری پورې هغه خپل نوم دی وی غته وکټا او جیمی راشد دو جو بسونو میشونو کیمپایری کړی دا غو آیا صحیح پیسلی چې سونه کړی او غلطه پیسلی چې سونه کړی جیوی دا راشد په واره کې چې سونه هغه څنګه کیمپایری کړی دا غي اپډیټ ورک کنه اورګه شازی وای رول ادا زیما دا ما سره خواته محمد یار دې سکور اپډیټ ورکای عمر خان دا دارې بیٹسمین سلام علی ضرور پرمان دې جاوید جاوید بالکل دا کتره شه دا ملګری موږ سره ناستی ډیر مننه شکریا تاسو او بو بالکل دوه وکټې په دوه بالونو واغسته زبردست بالینګ درې بالر طرفه د جی وی ډیر بیزی ژوند دی او ځانې ورته وزګر کړی دی زموږ لپاره جهاد یو جهان مننه تاسو ډیر مننه تاسو د مینې ډیر شکریا ادا کوم بالکل لن ټنګ وخی ځان وزګارو مازیګریتا او دلته چې سم چکر د سوکرا شینو ډیر خونه خلی دی زګینه او وچه ټورنمنت شروع شوه دی نو د بهر ټیمونه تقریبا 35 34 ټیمونه دغه شریکت کړو او زمونږه د کلی سومره خلک تیر ازي دي ملمنو د پاره او ار یو میچ نه خونه خلی او د بهر ټیمونه زیات تر سپورټ کوي او اٹیک بال له عمر خان دادا او اٹیک بال له کاشپ علی دا سوم ډیر مننه ډیر شکریہ
اٹریک هو بس بچو ما ولید ټورنمنٹ کې مدیار تقریبا سلور درې سلور پیر ډبل ډبل وکټ لاړ خو اٹریک چانه دی کړي غالبا صحیح خبر ده بالکل مسعود غالبا کړو نه مسعود هم نو کړی اگر عثمان خیل چې کوم میچ او بالکل ایمنس کې بالونه شوی او بالکل پر سٹیټ بال والے دی او فیلډر وته صرف ګوري زکه چې راغ سر د کتونه بغیر بل لار نشته لاس نشي ورچول ډیر چوت بالو دی ورکه دی واش پګی زرا غالبا دو رنز پګی نور شوی دی نو د سو نو وړی دل ست کې 100 رنز 100 پلس تا به ګران یو کوټ تا یاره بالکل باور راوړی ګران به زکه چې نورم دګ نور زوم کا اسماعیل شاهد بالکل ستاسو په خوخه باندې به ورور تاسو به راته وایې ذاکر څه وایې یار خبرې پوهې نه شو شربت رانغه یار گرمی ټیم ختم شو مننه مننه مهرباني سہیل خان وعلیکم السلام یو اننګ سر ته ورسېدو د افغان کرکټ ټیم جوش انداز یې را شوله سہیل خان عدنان خان ستاسو ټولو کتونکو ډیر زیاته شکریا ادا کوو بلالا ودود او واجد مراغله فرمان علی مننه مهربانی بالکل تاسو پارکینګ کار پارکینګ کتل شي تقریبا 150 نه زیات موټر سایکل ولاړ دي ډیر خستا لوکیشن ګړی عثمان خیل مرتضی بابا کرکټ سټیډیم ګړی عثمان خیل نه نیک پنیغه ستور کې سو 160 ټوین دی مکرم خان خپل قیمتي رائے مونږ لرا کې چې مې شو ګټي او ټولو کو یار خان راجک دادا بس دا چا اکرام کړی درې ګلاس راولې غل همغه خو یاسر مکمل اجازه ترا کړی دی چې تاسو 500 پورې خرچه کولې شی په میچ کې او اولې چې مونږ چې کله ضرورت وي شربت نو بالکل आवाज ورکو بیاز محمد سے وہی جی نظر رشی مہربانی استاسو مننا بالکل مد یار بانے مجھ کو شربت بوجھے کیوں کرے یار خپل قیمتي رائے راکه چې کوټ کې ټیم با په 70 کې 170 رن چیس کوي کنه افغان کې ټیم با په خو بازارانو باندې مشتمل لې بیٹنګ کې خو خپل کار کړی لري خو اس کار د بازارانو دی 160 ٹو ون دی رور او جی غلطی پر او بس ہے رنش مارے مکرم خان وای میچ کوټو غټینو خبای بالکل 400 غټی دوانه زمونږ ملمانه دی ملمانه ټیمونه دی دوانه یار مکرم مت جو خار دې نګړی وال نیمه غټی انا مکرم خان مونږ ته باغ نظر نه ګورو 170 او ولی ودا شو ویکو بالکل جہاد بھائی زما ہو پہ پورا تقریباً پسو کے 110% یقین دے چھ افغان کے ٹیم بڑا میچ گٹی بولے چھ گڑ عثمان خیل تا وسنگ بالنگ کرو آگا سے بالنگ مونگ اولی دونوں دا خو ڈیر گٹ دا وور وور دونوں سکور دے 109 آگا مو گڑ عثمان خیل لدین ڈیر مضبوط ٹیم ہو آگے والے دے نو گورو چھ میچ کے سکے دلاور دا بالر سنم دے بالر نم سے غلام یوسف بھائی سنگ دے ذاکر خاطر شبیر تو سلام میدرا لکھ دے چا سر یار تھا ایک کوٹ وسرا فون سبق کوئی غالی بن چھڑ دگی واٹ ا بالنگ یار گڈ سٹارٹ سٹارٹ دے اوگے نہ واغس اوگے ولا وشت یار میں گٹھڑا تے بارو پتہ سی بانی بکار وی دیر مننا نیمبو پکے نو
نیمو با کنه کلکتی که یارا بازار دا یو شندی مننه غلامی سوپ جهاد با استاسو مننه استاسو طولو کتون کو دیر شکریه بہترین بالنگ یار نعیم خان خٹک تاسو برا توائے زخوا مگنے بالکل صحیح دی ٹی وی پہ کے بالکل برابر صحیح کاری بیٹھنے سوک چلا یار ظاہر ہاں بل وسرا بل وسرا دی قاری خود دیر زبردست بالنگ یار سکارٹ بادر دیر خواہ گستو دا چاچا آواز نشتا چاچا گلو خوڑ لے اسے تناستے دو رنزو دا پارے شاٹ والے رے عمر خان والا موسم ہم نے خوش ہوئے دیر رات بدلے وجہ شوئے انشاءاللہ چا پیر سے کمدینو بارانو نے شوئی دی 107 تو من 107 اللہ رحمو کی انشاءاللہ وریت راغلی رضا خیرہ ہاں اللہ برحمو کی بالکل چے خو شاکی موشی نو موسم مانے رسر پریوزی بالکل یا وزیر آباد اپوری سے کمدینو بارانو درگے کے شروع بلش پر درگے کے 15 منٹ بارانو شروع موسم خمز کلک خلی کنے گندینا مخلوق خمز اسپتال کی امیدوار بول بندر خباران شروع اوٹا بال یا مدرار پی سی کے برتی شوی تو یری وشو واجد باشا اللہ دے خوشحالہ اور روغ لری ہپسی کی بر ٹکٹ 21 تے دے تو بیا سے مور بدو مورے کا خپل ٹیلنر سے مور لگو بندی کی بیا پتہ تو 21 سوڑی شی ایمانا نہ دے دا دے خدا چھے 15 لرا شی مسما اے لگا 40 رستہ نشتا جلا سیم بیرو گاگو استنا 40 رستہ استنا موبائل موبائل استنا بھائی ایلا کستانے والا موبائل لچاس آتا ہے بڑا یہ عمر آکھا ہے اور یہ وہاں سرشتا ہے شاٹ یار ہوتا شاٹ 107 یہاں گران آدھا بھی دارت گران ہے کی یو کیارا رازی دلتی کی لائٹ کم دے علاقہ لگ زوم کا جہاد ہے یو منٹ سبرو کا موبائل بدلہو دے کہ چارا جم کم دے ناخ پر ایک سے لئی ہوتا ور لگو ماں موبائل دا موبایل اشی نشتا چا سرا ول ولو خان اجامت گوجا اللہ سان بالے مس ہوا تن آغا دشتا جام گیر دزما نا گیم کی بولے جی وی گیم والے دزما نا گیم کی تا گیم دادا کر اغواڑو یا کپتان دلتا خلق تا رینک ولا واخلا اڑے ڈیوٹی والا اور بین ولا والا زما دا غوجب سالور می چھو لے اور بیچ بیا دومرا لگا نہ تی چارج دا دا ہوگا لیٹ می کنے اسرا اور کا جیل چھو اٹ او چوکا کمنٹری کو ہاں جی شار او چھ 10 11 12 13 جی بھائی کور کے 13 رنز چھو دا یو ور پہ اختتام مان دے 13 رنز دی دا کورٹ سی سی جنگ دا پیتا والے یا ہری میں تے بیا پری کوارٹر فائنل یا بیا یو یو کتو تو بیا سرا بیا با ګورو ما مان وای یره زو خام یو یو دا که زکه چې دا اختر تراشه لګنی دی شنو غیم مړه پون پډیو ادی باندې بابو جی دا رستم والا سو می چپاتی دی عدنان خان تپوس کای ګورو بندازی تک موسم خو بیا بیا رستم والا خو پری کوارټر فائنل ته وتی دی کنه بالکل او پری کوارټر فائنل ته وتی دا عدنان ټیم یادی غالبا یو یو مزه بسې وای خلک عدنان پر پر دی باقي ټول ټیمونه چې کم دي سره پیتا ولا پاتې دی یو مزه نه کوي او پدی کی میو کسٹ کر پین تو زی وای چھ ختم چھ ا خان ازک ما مو عمر خان دا سلام وعلیکم السلام اللہ دے روح درا قاری طرف ڈیر خشاں چوکا اٹارے لگا سنتو دے کنا اللہ دے روح درا اللہ دے خدا و باد درا نظر ادریم بال دے دا والے ادریم بال دے بیا ورونہ د رستم والا سو میچ په ایداد نان ټیم خو پری کوارټر فائنل ته وته دي ته ما لغه ها ها بس عمر خان ته سلام خان رازق ته سلام کوي خان رازق الله دې روغ لره الله دې قدر او الله دې خوشاله کا الله دې بچو په خوشاله باندې مور کا امين رازق دادام زمونږ ډیلی میچ ګور هم خالق ماشاءالله په شاو اکثر What a catch, yar! What a catch! What a bowling! What's that? Why? I'm down. Daga finish. I'm down. Can I? How is it? Rotate. Daga. Rotation. Rotation. Say it. Was tick. Daga. Daga finish.
خزو وای ورته جی وی ودو ودای بل زمون پر موبایل کې بچا بالکل چارج کتا ختم دی زمون پر موبایل کې او بل موبایل لګاو بخنه غواړو تاسو نه د 2-3 منټو